نن به دته حذیفه په خپل آواز باندې یو څو کړی وی یا غزل بلکې چې مونږ یې دنه اورو چې څنګه ده دا حذیفه ستا د دوو سترګو د پاره د هرې چا خبرې وړما اے زما ماشومه یاره د هرې چا خبرې وړما د هرې چا خبرې وړما ستا د دوو سترګو د پاره د هر چا خبرې وړما اے زما ماشومه یاره د هر چا خبرې وړما را ورپسې ستا ماشومې دا غانې ستا وړې وړې خبرې ستا ماشومې دا غانې ستا وړې وړې خبرې ستا وړې وړې خبرې او دې دې پوها کا دلدارا د هر چا خبرې وړما اے زما ماشومه یارا د هر چا خبرې وړما بس دیکھا ورپسې لږ شان څه ووایه کنه ته په مینه نه پوهېږي کدي ځان نه جان کړې ته په مینه نه پوهېږي کدي ځان نه جان کړې کدي ځان نه جان کړې خدای دې پوها کا دلدارا د هر چا خبرې وړما اے زما ماشوم یار د هر چا خبرې وړما دا حذیفه دې د دې چې کوم دې سونګ هم را روان دي تاسو به ګوره حذیفه سونګ کله را روان دي بس یو میاشت پکې لګ نو خواري محنت زه ما سره و یو میاشت شاګردي وکړې نو ته به غټ سینګر شې نصرت پتی دی خان هغه بدرې هغه اردو هغه وته وه ما بدرې ظفر استاد سره کوم ظفر استاد ډیر خو استاد دی ماهر استاد دی وې شوې تراشه کنه دی خراشه هغه بدرې کړه به زه وه ما تراشه کنه وځه پا راشه زه مرا پا راشه ودرېګا دا هغه وګوره وتا جام کا کہانی سنو زبانی سنو مجھے پیار ہوا تھا اقرار ہوا تھا ہے تمنا ہمیں تمہیں دلہن بنائے تیرے ہاتھوں پہ مہندی اپنے نام کی سجائے تیری لیلے بلائے تیرے صدقے اتارے ہے تمنا ہمیں تمہیں اپنا بنائے دیوانہ ہوا مستانہ ہوا تیری چاہت میں کتنا پسانہ ہوا تیرے آنے کی خوشبو تیرے جانے کا منظر تجھے ملنا پڑے گا زمانہ ہوا کہانی سنو زبانی سنو مجھے پیار ہوا تھا اقرار ہوا تھا مہربانی ڈیرا مننا تسو الک آواز سنگ دے والله صادق تورو سے آواز ڈیر زبردست ہے ماشاءاللہ مجھے با آواز ہوم کم نہ دے کون گے را روان نے مجھے با سو اس کمنگ سون اوکے صحیح ده مجھے با را روان را روان یو شو یو میاش کې وی کړه او ډیر ښه سو یو میاش په لګي منځور پر بارک استاد سره دی او هغه استاد دی ان شاء الله تعالی ډیر سن شو دی بس سپورټ کوي به ان شاء الله ډیر مننه مهرباني